او زنانه به اعتکاف چرته کوي زنانه به اعتکاف په مسجد کې زیو د زنانه جدا د پردی لارې جدا و پرده و نو بس مسجد کې به کوي ک مسجد نه وردا کورونه کې چې کوم زنانه زمو خويندې اعتکافونه کوي دا ګور حدیث کې نه دی راغلی مونږ عزت نه کوو په مسله کې الحمدلله ک په کې دلیل وې محمد رسول سویل وې چې شته دي ولی مونږ د نیکي او د خیر نه خلق منی مونږ نه منی کوو د خیر نه خو الله قران کې فرمایي و انتم عاکفون فی المساجد مساجد تک الله ویلې چې تاسو اعتکاف کوئ په مساجدو کې نو ګوره مسجد کې کزې وو د الله د نبی بیبیانې چې کومې وې زمونږ د امت میندې هغې به هم چې کله اعتکاف کوو مسجد کې به کوو جدا یو سیټ ته یو اړخ ته به هغوی ته خیمې ووهلی شو په خپلو خیمو کې به دننه ناستې نو که چېرته داسې پروګرام وو د زنانو لپاره جدا خو ټیک ده که نه بس په کور کې دې خپل عبادتونه کوي دعاګانې دي کوي او دا الله بندګي دي کوي تلاوت دي کوي الله رب العالمین یې قبلوي.